بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ارشاد الصرف سبق نمبر 90 دی او قانون نمبر 19 ان شاء الله دا 19 نمبر قانون بدن ختم شي. د ثلاثي مجرد قوانین شروع دي. نن به موږ د الف مقصوره والا کوم حصہ واغه موږ ویل د قانون. نن به د الف ممدوده حصہ وایو. دا الف ممدوده چې ده کنه الف ممدوده دا مونږ ویلو چې د دې څلور قسمونه یو الف ممدوده اصلي وي، یو الف ممدوده غیر اصلي، یو الف ممدوده تانیثي، یو الف ممدوده الحاقي. نو الف ممدوده اصلي اوس مونږ د هغې باره کې خبره کوو. الف ممدوده اصلي، الف ممدوده تانیثي او بیا د الف ممدوده الحاقي. بیا د الحاقي او تانیثي د الحاقي او بل چې دی د غیر اصلي، د الحاقي او غیر اصلي د دې باس په بیل کو. د الحاقي د الف ممدوده اصلي د هغې به بیل باس کو. د الف ممدوده تانیثي د هغې به بیل باس کو. او 3 نمبر کې به د الف ممدوده غیر اصلي او الحاقي د دغه باس پکو. نو د دې قانون د دویمه حصے یعنی د الف ممدوده خلاصه دارا. د دې قانون دویمه حصہ شو. اوله حصہ مونږه الف مقصوره په 89 نمبر درس کې ویلا چې کم 90 نمبر او اوس 90 نمبر کې ان شاء الله مونږه د الف ممدوده والا دویمه حصہ وایو. نو دویمه حصہ د الف ممدوده خلاصه دارا چې د الف ممدوده په یو حالت کې چې الف ممدوده دا دال بتی لري کو چې الف ممدوده په یو حالت کې په خپل حال پر حودل واجب دي. الف ممدوده په یو حالت کې په خپل حال پر حودل واجب دي او په یو حالت کې ترنا واو مفتوحه جوړول واجب دي. او په باقی حالاتو کې باقی حالات څه شو؟ غیر اصلي او الحاقي. په باقی حالاتو کې تی واو مفتوحه جوړول او یا په خپل حال پر حودل دوانه جایز دي. واو مفتوحم په الف ممدوده غیر اصلي کې ته واو مفتوحم جوړول شي، په خپل حال پرې خو دی شي. په الف ممدوده الحاقي کې په واو مفتوحم بدلول شي او په خپل حال پرې خو دی شي. دوه حالاتو کې جایز دي. خو په الف ممدوده کې په اصلي کې به همیشه په خپل حال پرې خودل واجب دي. ٹھیک شو؟ نو اول نمبر وای کله چې الف ممدوده اصلي وي چې نه د حمزه نه جوړ نه د واو نه جوړ شوی وي او نه د یا نه جوړ شوی وي. اصلي وي کله چې الف ممدوده اصلي وي یعنی د واو یا د یا نه وي جوړ شوی، نه د واو نه جوړ شوی وي نه د یا نه جوړ شوی وي. نو د تثنیه او جمع مؤنث سالم جوړولو په وخت په خپل حال پر حودل واجب دي. ګوره کله چې الف ممدوده اصلي وي نه د واو نه جوړ شوی وي نه د یا نه جوړ شوی وي، نو چې کله د دغه الف ممدوده اصلي نه ته تثنیه جوړه یا ته جمع مؤنث سالم جوړه، نو په خپل حال به پرېږدي. په واو سره یا په واو مفتوحه سره بدلول پکې نشته، په خپل حال پر حودل واجب دي. لکه قراء دی کنه، قراء پر قراء کې دا اخره کې دا حمزه چې دی دا الف ممدوده اصلي دی. الف ممدوده اصلي دی، نه د واو نه جوړ دی نه د یا نه جوړ دی. په خپل حالت کې دا ذاتی هم دقه شانتې دی. نو دا به بیا چې کله دنه تثنیه جوړو بس همدا حمزه به په خپل حالت کې وي. دلته وګورئ قراءاني او په جمع مؤنث سالم کې دی قراءاتن جوړ شو. نو ګورئ الف ممدوده اصلي نه چې کله تثنیه جوړه نو هم په خپل حال پرې دی. قراءاني بشي، قراءن یو ته وایي، قراءاني دوه ته وایي او قراءاتن ډېرو ته وایي، مؤنث ته وایي. ټیک شو؟ نو دا قراءاني چې دی قراءاني دا د تثنیه دپاره شو او حمزه په خپل حال باندې دی، صرف الف او نون ته د تثنیه زیات شو. او قراءاتن دا حمزه په خپل حالات کې دی او الف او اوږده تا د تانیث والا جوړه شوه. نو دا په خپل حال پرې ښودل واجب دي. دویمه خبره کله چې الف ممدوده تانیثي وي د مؤنث دپاره وي، د مؤنث دپاره یعنی د مؤنث علامت وي. کله چې الف ممدوده د مؤنث علامت وي تانیثي وي، تانیثي معنی چې د مؤنث دپاره وي، نو د تثنیه او جمع مؤنث سالم جوړولو په وخت واو مفتوحه جوړول واجب دي. کله چې الف ممدوده تانیثي وي بیا ته کله تثنیه جوړې نو هغه الف ممدوده تانیثي چې هغه نه به واو مفتوحه جوړ کې، او که جمع مؤنث سالم تم جوړې نو بیا هم دغه الف ممدوده تانیثي نه واو مفتوحه جوړې. نو ګورئ دغه درته وایي کله چې الف ممدوده تانیثي وي نو د تثنیه او جمع مؤنث سالم جوړولو په وخت واو مفتوحه جوړول واجب دي. لکه حمراء دی کنه، پر حمراء کې د اخره کې حمزه دی. ګورئ داسې حمراء دی کنه، دا حمزه چې دی دا الف ممدوده
تانیسی دی دا د تانیس دپاره دی دا د تانیس د مؤنث علامت دی نو دیتا تانیس الف ممدوده وای دیتا تانیس ممدوده وای تانیس ممدوده نو حمراء کې د حمزه د مؤنث علامت دی نو کلم چې د حمراء دا یو سور سیسته وای او دوه د پاره حمراءانی او ډیر حمراءانی یعنی حمراوانی او ډیرو د پاره حمراواتن دلته کې ما ګورئ حمراوانی او حمراواتن ٹھیک شو نو حمراء د حمزه چې دی کنه دا د تانیث د پاره دی الف ممدوده دی او د مؤنث علامت دی نو اوس چې کله د نه مونږه تسنیه جوړو نو د دې الف ممدوده نه به مونږه واو مفتوحه جوړو نو حمراءانی حمراء او تسنیه راځي حمراوانی دا حمزه د دې حمزه نه مونږه واو مفتوحه جوړ کو حمزه نه مونږه د الف ممدوده تانیثی نه مونږه واو مفتوحه جوړ کو نو ګورئ لکه دا اوس مونږ سره دی حمرا نو دغه حمزه نه دی دا حمزه به مونږه ختم کو حمراء دی کنه د دنه به مونږه واو جوړ کو حمراوانی ٹھیک شو دا واو جوړول ته واجب دي او د جمع لپاره چې دی حمراواتن دی حمراء چې کله ته جمع مؤنث سالم جوړو نو د دې حمزه نه به مونږ واو مفتوحه جوړ کو او دا اوږده تا الف پور سره ولګو نو حمراواتن شو ٹھیک شو حمراء واحد دی حمراوانی تسنیه او حمراواتن جمع شو اوس درېمه خبره له راځو وایي کله چې الف ممدوده غیر اصلي یا الحاقي وي یا غیر اصلي وي یا الحاقي وي الحاق څه ته وایي ملاولو ته وایي او په لغت کې او په اصطلاح کې څه ته وایي چې د تسنیه والا د ثلاثي والا کوم صیغه وي که نه هغه د رباعي صیغې هم وزن کول د رباعي صیغې برابرول ٹھیک شو رباعي څلور حروف والا صیغې ته وایي او ثلاثي درې حروف والا صیغې ته وایي ثلاثي مجرد نه ثلاثي رباعي مجرد جوړول ٹھیک شو نو ګورئ کله چې الف ممدوده غیر اصلي وي غیر اصلي مطلب دا دی چې دا الف ممدوده یا د واو نه جوړ شوی دی یا د یا نه جوړ شوی دی ٹھیک شو دغه ته غیر اصلي وایي او چې د واو یا د یا نه وي جوړ شوی نو هغه ته اصلي وایي نو کله چې الف ممدوده غیر اصلي وي یا الحاقي وي الحاقي معنا چې ثلاثي نه مجرد د ثلاثي نه مونږ رباعي جوړه کړې وي د ثلاثي صيغه مونږه د رباعي هم وزن کړې وي یعنی د وزن برابر کړی وي نو کله چې الف ممدوده غیر اصلي وي یا الحاقي وي نو د دې نه چې کله غیر اصلي نه ته تسنیه جوړې یا جمع مؤنث سالم جوړې نو واو مفتوح هم ته جوړولی شي واو مفتوح هم ته جوړول جایز دي او په خپل حالې پرې ښودل جایز دي ګورئ کله چې د الف ممدوده غیر اصلي نه یا د الف ممدوده الحاقي نه تسنیه جوړې یا جمع مؤنث سالم جوړې نو ته په خپل حال هم پرېښودی شي د الف ممدوده په خپل حال هم پرېښودی شي او واو مفتوح هم ته جوړولی شي دواړه حالاتو کې جایز دي ګورئ اوس د الف ممدوده غیر اصلي په خپل حال پرېښودلو مثال د الف ممدوده غیر اصلي په خپل حال پرېښودلو مثال کساء دی که نه کساء په دې کې د آخره کې چې حمزه دی دې ته الف ممدوده غیر اصلي وایي الف ممدوده غیر اصلي وایي ځکه چې دا د اصل کې د واو نه جوړ شوی دی واو نه دا اصل کې کساون دی کساون وګورئ دلته کې ما دا کساون لیکلی دی په دې بریکټ کې نو دا کساون په اصل کې کساون واو نه جوړ شوی دی د دې واو نه بیا د حمزه جوړ شو نو اوس دا حمزه په خپل حال هم پرېښودی شي نو په تسنیه جوړولو کې کساء دی که نه نو که ته دا وایې چې کساءانې او کساءات هم صحیح دی دا حمزه نه واو مه جوړوه په تسنیه جوړولو کې ٹھیک شه نو کساءن کساءانې او کساءاتن او رداءن چې دی رداءن کې د حمزه آخري دی که نه دا اصل کې د یا نه جوړ شوی دی د یا نه جوړ شوی دی ٹھیک شوه نو دا بیا مونږ دا حمزه په خپل حال هم پرېښودی شو د دې نه مونږ واو مفتوح هم جوړولی شو نو رداءن دی تسنیت چې جوړی رداءاني او رداءاتن دا خو په خپل حال هم پرېښودو اوس د الف ممدوده غیر اصلي نه د واو مفتوحه جوړولو مثال دا واو مفتوحه ته جوړو دلته بره خو په خپل حال پرېښودو که نه کساءنو نو مونږ ته
کې تسنیه جوړه کې کساءانی او جمع ته جوړه کساءاتن. اوس په د دې نه د الف ممدوده چې کوم موږ سره کساءن دی د دې نه به موږ واو مفتوحه جوړه کړو واپس تسنیه جوړولو وخت کې، نو دا به موږ ولیکو کساوانی او کساواتن. کساوانی کساواتن، کساءانی امم ویل شي، کساواتن امم، کساوانی هم ویل شي، کساءاتن امم ویل شي، کساواتن امم ویل شي، دوه حالت کې ویل شي. او ردا ان چې دی ردا ان دا اصل کې د یا نه جوړ شوی دی، نو دا ته ردا انم ویل شي په تسنیه کې، او واو مفتوح هم ته جوړول شي کسا رداوانی، ردا انم ویل شي، ردا انی حمزه په خپل حالم پرې خو دی شي، او حمزه نه واپس واو هم جوړول شي رداوانی. ردا انم ویل شي، رداوانم ویل شي، او دا رداءاتن امم ویل شي، او واو مفتوحه سره هم بدلول شي رداواتن. رداواتن رداءاتن هم صحیح دی، رداواتن هم صحیح دی، دوه حالتو کې ویل جایز دي. ٹھیک شو؟ دا خو د الف ممدوده غیر اصلي باسو. اوس مونږ وایو د الف ممدوده الحاقي. الف ممدوده الحاقي په خپل حال پر خودلو مثال، یعنی په خپل حال به پرې دی. د الف ممدوده کم الحاقي دی. الحاق معنا چې مونږ د ثلاثي والا کم دریو حروف والا صيغه وا هغه مونږ د سلورو حروف والا صيغه برابر کړه. ٹھیک شو؟ نو لکه علباء چې دی، علباء دا په اصل کې علبون، علبون عین لام با درې حروف والو، نو مونږ د قرطاسن په وزن کو، د قرطاسن برابر هم کو. ٹھیک شو؟ قرطاسن دا رباعي دی، قاف را طا الف سین، قرطاسن. نو دغه د الف زائد دی، نو دا اصل کې قاف را طا سین دا پکې اصلي دي، دا یو پکې زائد دی، نو سلور حروف والا دی قرطاسن. نو علباء چې دی، علباء دا مونږه علباءانم ویلی شو په تسنیه جوړولو وخت کې، او علباءاتن هم ویلی شو. ٹھیک شو؟ او د الف ممدوده الحاقي نه د واو مفتوحه جوړولو مثال لکه علباء دی، علباء نو چې کله د دنه واو مفتوحه جوړی نو په تسنیه کې نو علباوانې به وي، او کله جمع مؤنث سالم جوړی او د دې حمزه نه الف ممدوده الحاقي نه مونږه واو مفتوحه هم جوړولی شو، علباوانې، علباواتن، علباواتن په جمع مؤنث کې علباواتن، په تسنیه کې علباوانې. او په خپل حال چې پرې دی نو ګورئ تسنیه ته چې جوړی که نه د علباؤنه، علباؤن چې په خپل حال پرې دی نو علباءانې، او چې واو ته جوړی علباوانی، علباوانی، او چې کله په خپل حال پرې دی او جمع مؤنث سالم ته جوړی نو علباءاتن، علباءاتن، او چې کله ته واو مفتوحه جوړی علباواتن، علباءاتن او علباواتن دواړه ویل جایز دي. ٹھیک شو؟ نو په تسنیه کې په حمزه یعنی الف ممدوده الحاقي په خپل حال هم پرېښودل جایز دي، او واو مفتوحه ته هم جوړول جایز دي، دواړو حالاتو کې دا جایز دي. نو دا د دې کم مونږ د الف ممدوده دا قانون ویلو، الف ممدوده الف مقصوره والا قانون، نو دا مکمل شو. د دې نه مونږ مخکې یو څو خبرې زده کړې. الف ممدوده د الف مقصوره تعریف هم زده کړو، د هغه دوه قسمونه مو وي. بیا هم الف ممدوده تعریف زده کړو، د هغه دوه قسمونه مو وي. بیا هم د امالې تعریف زده کړو او د هغې یو مثال نیمه مو لیکلو، او د هغې نه پس بیا مونږ د الف مقصوره قانون اوله حصه ویله، او بیا د الف ممدوده د نننۍ حصه مو ویله. نو زمونږ د نن کم د الف ممدوده قانون مو وي، د دې خلاصه دا ده چې کله الف ممدوده اصلي وي که نه، کله الف ممدوده اصلي وي نو د دې نه چې کله تسنیه جوړې یا ته جمع جوړې نو دا الف ممدوده په خپل حال پرېښودل واجب دي، په خپل حال به پرېږدي ځکه چې دا اصلي دی. او کله چې دا الف ممدوده دویمه خبره، کله چې الف ممدوده تانیثي وي، تانیثي د مؤنث دپاره وي، د مؤنث علامت وي د الف ممدوده، نو بیا چې کله د ده نه مونږ تسنیه جوړو یا ته جمع جوړو نو دا الف ممدوده تانیثي نه واو مفتوحه جوړول واجب دي. نو د دوه حالاتو کې واجب دی، واجب حکم یې دی. ٹھیک شو؟ اول حکم کې څه شی دی چې الف ممدوده اصلي وي نو په خپل حال پرېښودل واجب دي. دویم حکم کې چې کله الف ممدوده تانیثي وي او تسنیه او جمع ته جوړې جمع مؤنث سالم نو بیا د ده نه یعنی په خپل حال باندې یعنی د نه واو مفتوحه جوړول واجب دي. او کله چې الف ممدوده غیر اصلي وي یا الحاقي وي نو دواړه حالاتو کې ویل جایز دي. او د دې په تسنیه کې په تسنیه او جمع مؤنث سالم کې ته واو مفتوحه جوړول هم جایز دي او په خپل حال پرېښودل هم جایز دي. نو دا زمونږ د نن ورځې درس و، راتلونکي درس پورې اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.